السلام علیکم دوستانو ټول ستړي مه شئ د یوې دقیقې دپاره تاسو دغه ویډیو وګورئ وروسته د ویډیو نه به انشاءالله سره خبرې کړو کور کې مریضان څوک نه لرئ باباړه خور مې شته ټکاله نشي خوړی نو هغه ولې ډاکټر ته نه ورولې نشته پیسې که نه چې واده ولم هغو څو روپۍ لګي هغو ډېرې لګي دا امارۍ پاپ یې کم دی دوستانو تاسو وکتل چې الهام جان د خپلې خور د تداوۍ پیسې نه درلودلې دی یتیم دی د خبرو نه داسې معلومېدله لکه د کور مشر چې وي کراچۍ زړه وه موږ په تېره برنامه کې دوی دپاره څه ناڅه د کراچۍ دپاره بعض مواد راوړل خو د ده دپاره موږ د کراچۍ مواد اخیستي د کور سودا او د خور د تداوۍ پیسې مو ورته راوړې دي لا ظلم وحشت پتا فنا غړم خدایا زستا دی بندگانو تا دعا غړم خدایا زستا دی بندگانو تا دعا غړم خدایا السلام علیکم جوړې ست ښه دی خیر دی ښه جوړې مر شوی نه خیرت ته پوهېږې موږ په تاسو بیا څه وره ګرځېدلي ته ورک یې کراچۍ د څه خله ده ښه ده سات پکې تېر دی بل وارې موږ رغلي وو د تا کراچۍ زړه وه اوس مې دا نوې کراچۍ درته اخیستې ده ته راشه په دې کراچۍ کې ډېر عجیبه شیان دي راشه یعنې ګوره چې سودا د خلاصېدله دلته کلفېږي که نه دغسې ته واسکه دغسې واو صحیح ده په دې کې به څه خلک یې شان و د کلفه دی آفرین تره څه پشونډو د یتیم ماشوم مسکا غواړم خدایا داسې وکړو چې د دغو کراچۍ مال به په هغو نوې کراچۍ کې کېږدو او شیان خو د نور نوي نه دي راوړي ورته د کراچۍ کې د بیخي ګډه وډه ایښې ده جمعې ته ښار څه کور ته د سودا څه شی اخیستي څومره شی دې اخیستي وای خیر یوسې رڅه زستا دی بندگانو تا دعا غړم خدایا زستا دی بندگانو تا دعا غړم خدایا دا کراچۍ کې خو د دومره شیان دي نور شی دې نه دي راوړي الله خو مهربانه ده تا ویل کاروبار د نسبتا ښه ده اوس جمعې ته په نوره سودا پسې څې ښه داسې وکړه ګوره ته جمعې ته په سودا پسې مه څه صحیح ده دغه سودا وینې دا مې ټوله تا ته راوړې ده چې کراچۍ ښه سمه ډکه کړه دا بېچاره لاس نیوی کول پکار دي زه هم په دغې چارې ستا رضا غواړم خدایا زستا دی بندګانو ته دعا غواړم خدایا زستا دی دا شیان مې چې راوړي دا به کور ته یوسې کور کې خو همدا شیان وړم وو خو دا به مې یوسې چې کم نه شي صحیح شوله دا د کور سودا ده وحشت پتا فنا غواړم خدایا خور دې څه رقم پنیر خوري شل روپۍ څه رقم سپینو کاسو کې هغه ایراني دي ما ښه په یاد دي تا شل روپۍ نور ولې نه ورته خله نور نشي خوړلی دغه و که نه خور دې څو کلنه ده 3 کلنه ده او بیا دې تر څه دلته دواړه کښېنو ورڅه د خور تداوي دې بیا ونه کړله ستاسو څومره وس ورته راسي ما ته ویلي وو چې په خور مې 25,000 روپۍ مصرف کړي نو تر اوسه د خور تداوي دې نه ده کړې یعنې د کور ته چې لاړ شي که نه سړی کور ته ځي کښېني دا خبرې دي نامه خدای داسې دي که د کور د مشر ته ډېر غیرتي ځوان یې ډېر کاکا نو په ژوند کې څه شی ډېر په ضروري وي څه شی ډېر چورت خرابېږي ته زړه ورته بس دعا غواړم خدایا زستا دی بنده
څو بجو کور ته ځې ماخوستن په څو بجو ځې دا په څلورو بجو دا کور ښه دا ماښام هلته لمونځ کور ته ځم. لمونځ کور ته رسوي چې کور ته لاړ شادي دې څه درته وایي رښتیا او یا راغله راځه ورته نه وي مچکوي دی راته په ذهنونو کې احساس کړي هر ځوان ته د موږ ورور یې د تا په خور تا وې 25,000 افغانۍ مصرف ته سیده به وکړو ښه چې کا خدای خیر دا پیسې ګورې دا 10,000 روپۍ دي څومره 10,000 دغه 10,000 روپۍ واخله په خور د تداوي وکړه او د 15,000 روپۍ چې نور اضافه کېږي په دوی شبخانې ته بوځه او رایې وله وروسته د دې انشاءالله غرفه هم ډکه ده د 10,000 روپۍ هم واخله دا د تا امانت دی پوهېږې هر کار الله جل جلاله وکړي داسې نه دی چې ته فکر وکړې چې خدای نخواسته تا پلار مړ شوی دی او د دنیا چپه شوله الله تعالی دومره مهربانه ذات دی روزي الله ورکوي او ته دومره غیرتي انسان یې چې په دغو ځای کې ټوله ورځ ناست وې کار کړې زحمت وباسې زه نو تا ته څه ووایم بس ژوند دې ګورې مننه خدای دې وساته خدای دې دا نور هم دا کول کوي چې دا ما قربان دا د تا حق دی د روپۍ دې په جیب کې واچوه خور به د تداوۍ ته بیایې تا ویلي چې په زړه کې مې دا ارمان دی چې خور د تداوۍ ته بځم ورځې در واچوه بدره ای نام خدای نو دا د کراچۍ دا ته دغه د کور سودا دلته راشه یو شاعر څه پاتې و ښه زه مخکې ورځې تېرېدلم بیا د تا چوکۍ نه وه ته په کراچۍ منځ کې ناست وې دغه کراچۍ دلته کښېنه دا د کراچۍ صحیح شوله دغه شیان موږ درڅه کېږدو که ته خپله یږدې ځه کېږم په تاسو به خفه شي ستړي به شي نه استغفر الله ولې به ستړي کېږو اوس په زړه کې د څه ارمان دی اوس هېڅ ارمان هېڅ ارمان هم نه لرې وایي د نرځو دغه شیان به د کور ته یوسې کور ته چې ورشې که نه ادې ته به د څه وایې ورته وایي دا ما وګټلې وایي دا مې په دغو مټو وګټلې په دغو مټو مې وګټلې ادې ته دې ووایې تشویش ونه کړې ورته ما غوندې زمری ځای لري ته زمری یې څه شی یې زمری څه کو کار کو په خپل همت کار کو ډېر وړکي زه په دو بازار کې ګورم دې خلکو ته لاس اوږدې وي دا ښه کار دی که بد کار دی قربان دې شمه دغه ټول شی انشاءالله د تا دي وروسته دونه به کار کې زحمت به وباسې او توکل هم په الله او دغه ځای چې خالي دی دغه شیان چې دي دغه انرژي او دغه کور ټول شی دی هغه ځای به پې ډکې او بس او خلاص مونږ ستې بیا نه رسو د تا کاروبار د خور د تداوۍ پیسې ټول شی د آماده دي دوستانو په دې دنیا کې ډېر غیرتي خلک شته دي یعنې تاسو وګورئ د دې همت ته زه بیخي دلته کښېنه چې دواړه کښېنو د دې همت ته زه بیخي تسلیم یم تاسو باور په خدای وکړئ چې کله ته د کور سرپرست کېږې او په دې کم سن کې بیا راځې دلته کښېنې نو بس الله دې په دې وطن ورحمېږي پلار دې په څه کې مړ شوی و پلار دې څه وویله د څنګه مړ شوله دلته پړی وشکول دغه پړی چې وشکېده به د پلار ورولې هر ځوان د دې وطن په دردګا غواړم خدایا د مور د کومه کلمه ډېره خوښېږي ټولې خوښېږي ما ته چې کور ته لاړ شم ورته وایي جاویده که راغلی تا ته څه وایي خدای دې تا وساتي د زړه سره تانو د تاسو ټولو دوستانو نه مې هیله دا ده چې راځئ په ګډه د دې وطن دپاره کار وکړو یعنې باور په خدای وکړئ د هر یوه په وس دا پوره ده چې یو داسې کراچۍ او د څو زرو روپۍ سودا پکې کېږدي او د دوستانو ملګرو ته یې ورکړي دا وطن پر موږ او تاسو حق لري راځئ په ګډه د دې وطن دپاره یو ځای کار وکړو الهام جانه دوستانو څه ویل غواړئ زه وایم خدای دې د ټولو مسلمانانو چاره وکړو امین خدای دې ټول خدای دې په ټولو ورحمېږي خدای دې داسې کولو که دغه تاسو چې ما ساتي معاف کړئ دوستانو هماغه همیشنۍ مسکا دې پر موږ حق ده وطنداره په ګډه به د دې وطن دپاره کار کړو که ژوند و ژوندي و تر اخرنۍ سلګۍ پورې به د کونډې یتیم په شونډو باندې مسکا راولو الهام جانه داسې کرجان ته ګورې د خندا کرجان نه یم نه ښه دا ټول شی ته واخله نو زما دپاره امر خدمت شته دی زه لاړ شم یوه غېږ کوې بس خدای دې مل شو تر بیا ښه وخت السلام علیکم وردا کوي
ټول دعاګانې بخنا زه د هر یوې ګناه غواړم خدایه